نبی علیہ السلام مبارک په قبر کې په څه خفه کېږي ډېر چې د امت له طرف نه ګناه ورته پیښ شي چې نبی علیہ السلام پې څه خفه کېږي؟ هغه څه دي دوستانو؟ یو درې خبرې درته کومه د زړه په غوږونو یې واورئ. نبی کریم علیہ السلام مبارک ته د امت ګناهونه پیښ کېږي او موږ تاسو ته ګوره الله ډېر مشفق او مهربان غیور پیغمبر الله راکړی، یعنی ډیر غیرتی دی، ډیر مشفق دی، په دې خپل امت باندې ډیر مهربانه دی. نبی علیہ السلام ته چې کله د امت ګناهونه پیښ شي نو نبی علیہ السلام په قبر کې موږ د دعا کوي خدای زما امت ته بخښنه وکړه. او چې کله زموږ د نبی کریم علیہ السلام امتیان نیکیان نبی علیہ السلام ته پیښ شي بیا په قبر کې هم حمد ثنا د الله جل جلاله ادا کوي. خو بیا څه ګناهونه داسې دي چې ډېر ګناهونه نبی علیہ السلام ته د امت پیش کیږي، خو نبی علیہ السلام فرمایي په ټولو کې لویه ګناه چې ما ته پیش کیږي چې سخت ګناه دی، بیا هغه سړی دی چې هغه قرآن کریم یاد کی او قرآن بیا هیر کی، په دې ټولو ګناهونو کې دا ما ته ډېره لویه ګناه